السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسر استاذ ملگرے زشان احمد مدلر مسلم ملگرے دی خبر ٹک ٹاک پے جون پمز زو سر میں بیگ اشور چکم دے تحریک انصاف یو کمال کلے دے یو ریکارڈ اقام قائم کلے دے بیگ چکم فنڈرائز چکم ورچل ٹیلی فون پروگرام پاگی کی پی ٹی ای مہ صرف پدریو گھنٹو کے چکم دے 10 کروڑ روپے چکم دے آغاز جمع کر دینو دے تا وے دے پی ٹی ای ٹائیگر سمرا ہم زو تعریف کم دے پی ٹی ای دے ٹائیگر دے دی مین دی محبت دے جذبہ نو عمر مکمی دا ہی سوک نشی کول دا یو پارٹی نشی رٹولا ولے زدی کے فاٹو تے تا صرف یو کروڑ روپے رٹول کے نوٹس نو ہم اپوزیشن فار ٹیم دی وکے مطلب دے پروگراموں کے رٹول کے نشی کول تا سو ہس کل ہم دے پاکستان تحریک انصاف پ محبت کی دا ہو جذبے تا دا ہو سٹرگل تا دا ہو مین تا سو ہس کل تا سو اغان شی ہرا والے زکہ دغه بنیادی وجه به ګټه سو وکتل چې کم د پسور ټیم کې مها صرف دریو ګینټو کې دری اونلی 3 hours کې چې تاسو پی ټی ای تحریک انصاف چې کم د 10 کروڑ روپے چې کم دی هغه پند مطلب هغه جمع کړی 10 کول چې پی ټی ای کول شو ټول نه بل بهترین خبردار نن چې نن شپه چې کم د پاکستان تحریک انصاف چې سمره هم دواران دی هغه ته چې کم د ټکټلو اعلان هم کیږي نو دا هم یو خبر ده چون کې مخکې هم په کې پکې کې چې کم د شاخو ته خود له اوټ پر کړو نو دا د وجه چې کم د موږ ته نو کتري دا چې خلک وایره مالې اوټ را کوځه کم هم شو د تعالی اوټ نظر کې دا اوټ چې درکې کنه په خوده یقین وغدې نه رخن په سر بند درکې به دا خلک وایي دا خو زما کمال زما پرسنلټي او یار زدي سي قابل سره ته اسم ته تزیر وی هیروم نه جوړ کو به ورست تاسو مطلب چې سخت ټایم راشي به تاسو عمر خان سره لاس پرې دي نو هغه شو قصه بنه کو ان شاء الله دې پر لکو هر څو قدرت او د خیر سره ایمانداري سره به ان شاء الله اوټ ورک د خیر سره نن شپه چې کوم دی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی د سمو امیدواران د غیر ټیکټونو اعلان وکي موږ به دغه تنه ګورو مطلب سمو جذب سوشل میډیا کتلې دي چې کوم دی کوونه ودرې کوستانه ودرې مطلب یو لوټه ودرې مطلب وات ایور پت خو اوټ پسې اوټ په تحریک انصاف خاص کر سې دب دا هغه زور هغه طاقت هغه غوسه چې کوم دی هغه په دې الیکشن کې وځو ان شاء الله الیکشن کې په اټ په بوره باندې دا سه انجکشن به وو د خیر سره دا سه انجکشن مطلب د چې غون عمر غون تاریخ په دا یاد ساتي الله دې کې چې الیکشن شي چون کې وس چون کې تاسو په دې الیکشن چې کوم سره کم موږ تخکاریږي نو هغه په نظر نه راځي چونکې مطلب دا دی چې پاکستان تحریک انصاف په سترې قبا د الیکشن یا بهر کول دي یا مطلب هر حربي استعمالي کې چونکې حربي چې کوم ټول ناکام پاتې شوي مطلب دا دی الله په کاغه ناکامې پاتې کړي وای کنه الله از د ګریټس پلین مطلب دا چې کوم ځای کې مطلب د دوی سوچ ختمي کی کنه نو الله رب العزت چې کوم دی هغه ډیر وسیع بچاهي د هغه رب نو هغه هر څه پیژني په کم ټیم کې پټي د پاره خټ ټیم د کم ټیم بټ ټیم دین په موږ ډیر بټ ټیم تیر شو مطلب در خټ ټیم روانه هم تیر شو خو وسري سم نکتا سو ګل په موږ ډیر پټي ای باندې چې کوم ډیر بد وخت تیر شو ان شاء الله خو خو روان دی ان شاء الله د خیر سره د پټي چې کوم ملګرتیا به ان شاء الله ضرور کو او دا غوسه چې کوم دی ان شاء الله د دې غوسه چې کوم دی په دوګنا چې کوم دی موږ چې کوم دی انتقام ولو مطلب دا دی او کم ظلمونه شوی دی کم بربریت شوی دی زمونږ د فټی ای ورکر سره زمونږ د زنانو سره مطلب دا دلته او کم خدای یقین وکړي زما سره غلفاز نشي چې ماته بس ته سوله مې مشت سوله مشت کوم دی ماته وسم یاد ان شاء الله نو زمونږ مقصد هم دا دی چې مطلب دا فټی ای چې کوم دی صرف په دریو غنټو کې 10 کروڑ روپے چې کوم دی 10 وړ خبر نه نه دیره پرځ پړ کوم دی فټی ای چې سمره هم ورکر دي سمره هم خلک راغله الله بیگا او 10 کروڑ روپے چې کوم دی فنډ هغه جمع شوی نو دا وړ خبر نه دوی جذبه ده سلام کوم او خاص کر نن چې کوم دی شپه پی ټی ای چې کوم امیدواران غیر ټیکټلو اعلان به کیږي بالکل دم یو خبره ده بیسټر ګوهر علی خان چې کوم دی هغه به د دې چې کوم دی اعلان کوي نن چرمین چې کوم دی عمران خان په غیر موجودګۍ کې هغه نن سبا زموږ چرمین دی نو بالکل موږ به اوټ ورکو چې هر څوک ودرېږي مطلب دا خو یو خبره ده مطلب دا چې اوټ ورکو خو د دې لپاره به اوټ ورکو د خیر سره خو هغه کس په دا تصور او دا سوچ په نه لري چې دا اوټ کې دې مال راکړل زما پرسنل ته بالکل ستا پرسنل دین نه